شفیقله اردو زوانه ده شفیقله بنا ته وټیر شی دی ګنګن کپارا بس یو امانه والو ټول مسافر ته دمغا طرفا دوا سلام او دا رستم چوک دی او موږ سره کباب ټکی چاول هر څه ملاویږي ټول مسافر ته دوا سلام गाड़ी पाए तो चाचे गाड़ी मुश्किल हो چلای خودی داسې خېدی زی صرف دا یو چلای چې دا کومه آی کې وږي کې می دې نه بس کوچا چلای باندې ودی په ماده ماده ته ته کوزې ګو په دن زی کنه تا ماده وس کوچا ته به یې عدنان خو یو مثلی تاسو سره چې ګړډ آ وا وګه هغه عدنان مثلی سره معلومات هغه هغه نو تا پوسو کا عزیز خان وی هغه ته سو وایو اته یې لا شان وی دا ګړډ دا شان مسله کوي خان بیا دا لږ موسکی دا دې تجولي سره واغه هم د غیر مسالې کول او بیا غیر بدل کوم غیر خود به سین جی ام دې دا کار ته په پټرول کې چلے کړه پټرول کې بل سین جی دم نه شو دل دې وایرینګ ولا چې ته کنا او به ګور خیر دې ته وایر ما لوزي کو په دا دل ته دې دا خبرې نقد کو ها ها برابر شو
Rustam Kpk Pakistan mrawala ba mashhoor film ziyad aple jada awali ala ten gore badi wan ta tei te da rakhi david lo تول مسافر ته دمغه طرفه دوا سلام او دار رستم چوک دی او موږ سره کباب کی چاول څنګه ملاویږي تول مسافر ته دوا سلام Hello.
I'm going to go to the house. خراب شد.